حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ عمرے لتا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وسره د کلی د مدینه منورې نه لګوندې بار شو او حضور پاک ورته فرمایي او خینا اے زما رور جانا مرګري رور جانا ورلا تنسانا فی دعائک مونږ په خپل دعا کې ير نه کې لک جلبی مسرو کو او دیم ورته فرمایل چې په دعا کې مې روا د دین علماء معلومی چې اجي سره لک جلب هم پکار دي نمبر 1 دویم اجی تا بداوی چی منگ پا دعا کی مئی روا دام ویلے شے ورتا او گورا حضور پاک سمرلوی شخصیت تے افضل لیکن حضرت عمر تاوی منگ پا دعا کی مئی روا دینا دام معلوم شوا چی کسوک نیک سڑی وی عالم وی او عام سڑی دینو دی ورتاوی چی منگ پا دعا کی مئی روا او دام تے معلوم شوا چی غزیر دعا دا قبل دو دے چی حضور پاک دا فرمائی نو دار دعا دا قبل دو شکر دا خو مت اورونے کئی ٹولے دی بلار شی حجی کیم تا که سرکاری داخلی دا سر با یو کارد یا کارد با پا گیٹو خیور پری بیدی او که پریویٹ داخلی نو دا بے پاسپورٹ وغیرہ ورکڑی اب پا گیٹ او خینو پری بیدی نو زان سر باقی مرگری کوشش کوئے لگون دے بود حجی کیم دتلو ضرورت نشتا ولی بیدای خلق کڑاوے لگ جلبم کافری دا کرینا بارم کسوک مرگری و سرطلی اغدر واپس کی او دی بدن نا ورشی نو که سرکاری داخلی نو دل با پاسپورٹ ورکی ٹکٹ بولا ورکی او کرنسی بولا ورکی او که پرائیویٹ داخلی نو دا سر خو ارس خپل سامان برابر دی دد چکم داروگان دی التا یو کامرہ داغی دا ورشی پاگے کے بولاغا ٹول داروگان پا یو پلاسٹک گوتے کے بن کی چیٹے بو سرکی اب دی پخپل بیگ کے سنبال کی اس رونو دا سر دو بیگ دی یو دا غاڑی دستی او یو غٹ بیگ نو دی بداسیو که اجی کیم کی جماعت تے که دا کور غسل کری خوڑی رخ خبر دا کنی پا اجی کیم پا جماعت کم دا غسل زی نشتا التبا اولام بی چی دی سنگا اولام بی نو دی با احرام واچی التا کی پا اجی کیم کی بعضی مرگری دوستان شتره چی اگی خلقو دا دی احرام چلو نخی دی احرام سدی خو یو لاندتاو کو بل پوگا لکه دا سادر راوانوا خو خیر دا سا مشکل نشتا که دا مخینا یو حاجی صاحب نری چلز دک دیر خبر دا یا یو عالم چی حج لدلی دا غنر چلز دک چی ما دا دی احرام چلو خوایا خو دیر خدا کلی پاجی کیم کل تکی دا تبلیغ والا رون دی اغی برتا پورا طریقہ برتا برابر کی او چل برتا خیم احرام با جامع یو لاندے و تلی میانے با پی دا پاسا کے بل برزان دا پاسا راتاو کے او چی دا کم کرنسی دا سر دا دا غمیانے پا جیب کے واچا وا دی رکوٹ جیب کے مس بیگ کے مس آتا سڑی و سر بلد نی دا اکثر پاتی شی پاسپورٹ او ٹکٹ زان سرکا پا دا رکوٹ بیگ کے او دا بیگ چابیانم زان سرکا چشمیم زان سرکا پا دا رکوٹ بیگ کے اس چتا سرکم دا سے سامان دے چی اغا تیزدار آلہ دے لکا قینچی شوا پترے شو چاکو شو چاڑا شوا دا با اغا غٹ بیگ کے دے او جامی با دیم ٹولی پا اغا غٹ بیگ کے دے او دیتا با جلندہ ہوئے دا با یو سے نو التا کی یو زید اغی کی جمع کی گی اغا بیگ بدن اغی والی دا غبر پا جدہ کی ملاوی گی پاجی کیم کے بیدن والی او دا رکوٹ بیگ یاد ساتا چی پاسپورٹ دا نپا غٹ بیگ کے لان نشی یا ٹکٹ دا نپا غٹ بیگ کے لان نشی یا کرنسی پاسپورٹ ٹکٹ دا بزان سرا ساتی دا با اغی کے نور کے دا چی تا سرا پا دی رکوٹ بیگ کے محفوظی بیا بداسیو کی دا عمرے نیت باو کے دیتا زمون عموماً خلق حج تمتو کئی حج تمتو پا یو سفر کے عمرہ و حج کول عمرہ پزان لے احرام او حج پزان لے احرام دی با جماعت تا ورننو زیلتا جماعت تے پا جی کیم کم نیت کولیشی او پا ایرپورٹ کم کولیشی اجی کیم کیو کا خیر دے نو تبا دا میرا بانیو کے کدا نفل وقت وو نو دو رکاتا نفل باو کے او سر با پا کے پٹ کے سر با دے پٹو کے ساتھے او دا دی دو رکاتو نفل نیت چکے نو دے کے بوے چی دا دے حرام دو رکاتا کم سنت الاحرام نیت میں کدا اللہ دا پارا دو رکعت دا احرام سنت منس کوم خاص اللہ لرا مخبر کعبی شریفی پلور کا یا پا طرف کو اللہ اکبر بس عام دو رکعتا منس چی دو رکعتا کو بسرخ کارا کے یہ سرخ کارا کے دا عمرے نیت پاو کے دا حج نم بناخلے صرف دا عمرے نیت پاو کے
پختو کی دا سوایا یا اللہ عمرے نیت کوم ارادہ کوم تیرا تاسانہ کے او تیمانہ قبول کے او کچرتے دا پزلکی دیویم کافی کی گی کہ پخلے دیو نوے او کاربے کی وے اللہم انی ارید العمرتا فیسرها لی وتقبلها منی اللہ ذا عمرکم دا غیر ارادکم ما تحسانہ کے او مالے دا قبولیت توفیق راکے دا غیر پس با لبیک وے لبیک پزور بوے یوزل پزور خامخا او کدریزلا یا زیات وے نو سنتی لبیک اللہم لبیک یا اللہ زتا تا حاضرم ستا در کے حاضرم یا اللہ ستا در کے حاضرم لبیک بیا ہوا یا اللہ زستا در کے حاضرم لا شریک لک اللہ تعالی شریک نشتا لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک ثنا او احساننا او بادشاہی دا ټول خدای استا دی لا شریک لک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک بادشاہی امستادا تعالی خدای شریک نشتا دا لبیک بوے اسرون دا خود سڑی دا پارا شو زنانہ بسکی زنانم پا دے احکاماتو کے سڑی پشانتی دی صرف دمرا دا چھ زنانہ منسکی نو زنانہ با پدا سر پا یو زغ باندی و تڑی پا یو کپڑا باندی دا خلق دا زنانہ و احرام زنانہ و احرام نشتا زنانہ و دا پارا اس قسم احرام نشتا خدا یو لوپٹا گوندی زان لجوڑ کری یو رومال پاگی دا ویخت تلی زنانہ غیتا دا احرام سپوٹے وی اسی دا والا زنانہ و خپل نمی خودے دے بس داغی فیدہ دی چی دا ویخت پٹ کی نو داتی دوڑی گی نا راخوری گی نا گمنستے ضرورت نرازی مخ بزنانہ نہ پسادر کے نین غاڑی پرومال کے بنین غاڑی خود بے ستری بم نہ کئی گورے داغی دا پارا خط طریقہ دانا چی یو قسم ٹوپے ملاوی گی اگی کی چت شانتی وی پاجی کیم کی ملاوی گی او پا بازار کیم خرسی گی نو که زنانا خپل پردہ کئی داغی خط طریقہ دادا چی دا داغی ٹوپے داغا چت تا پاس یو روبن اتڑی و راویزان دی کی نو آگا ٹوپے با پسر کی نو کپڑا با مخصر جنگی گی نا دا مخنا با لری وی اچھت رامنی کری او مخ بیم پٹی نو بے سترے نبم بچ ذکر بے ستری دیر الوی گناہ دا نو بے ستری نر پکار زنانہ دا پارا دا غشو زنانہ بم دا دو رکات منزو کی او دا غنیت بسڑیمو کی او زنانہ بمو کی صرف دمرا دا چه زنانہ با دا تلبیہ پٹ وی پزور بنوی او سڑی با دا تلبیہ لبیک پزور وی دے فرق شو که تلبیہ چاہتا یادنی یو سڑی نشی یادو لے لاول خدا دی چی یاد دی کی دا خو یو ٹکی چی داخلو کی دی یادی خو یادو لے شی زان دی نخلاسی نو که یادے کی خو خدا خو که یادو لے نشی باز انسان کمزور دے نشی یادو لے نو بل ذکر دے پزور ہوئی سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر لا الہ الا اللہ دے ہوئی لا حول ولا قوت الا باللہ خدا اللہ ذکر بسڑی یوزل پزور ہوئی او خدا بے پٹ ہوئی خدا اغا سڑی خدا چی لبیک نشوی لے یاد نی او که بالکل ذکری پزور او نوی ونی لبیک نو گناہگار دے دا تلبیہ دا شرط ترون شوروش و تلبیہ دا جانو یو ترانہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ سوک دا لبیک ہوئی دا نخی طرف تا گس طرف تا دا زمک ختم دو پوری چی سمرا اونی بوٹی کانی دا وسر لبیک ہوئی نو تو سوچ کوئی چی دا پا اربونو کرولونو سیزونا تا سر لبیک ہوئی اوستا پا وجہ ہوئی ادھے ٹولو ثواب ستا کی گی بل حدیث کے راضی کہ سوک تا تلبیہ لبیک ہوئی دا اونی کانی بوٹی چی دا لبیک چاووری دل دا قیامت پر از بدل دا خدای پا دربار کی گوئی کئی نو لبیک وائے دا اس خلقو پریخ دے اور رسم خلقو جوڑ کر دی رونو گوارے لبیک خامخا تو چا سر ملاقات کے دا دین مسئلہ دارا چی دا ملاقات نمخ کی تلبیہ ہوایا لبیک وائے لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک کبرا خیجی لبیک وایا او که کوزیگی لبیک وایا بس دا لپدی شرمی گا ما دا یو خشتخ کل ذکر دے اللہ پہ خوشحالی گی تو خدا اللہ در رضا دا پارا روانے وری پا غلط نیتون نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی آخر زمانہ کے بعض خلق بحج صرف دے دا پارا دی